ل پاکستان څخه د افغان ولس مشر اشرف غنی څو ځلې غوښتنه ما منتظر اقدام هستیم حرف پروسه ای حرفا حرفای روی کاغذ است عمل عمل واضح و مشخص ملت افغانستان تقاضا دارد ولس مشر غنی په کابل کې د جمعې د لمانځه پر مهال وویل د افغانستان په پلازمینه کې وروستۍ حمله هغو طالبانو کړي دي چې پاکستان لارښوونه ورته کوي د زیاته کړ چې اسلام آباد باید د دې ډلو پر ضد اقدام وکړي د طالبانو مرکز پاکستان ده اوس د پاکستان د حکومت ته د تصمیم وخت راغلی چې هغه شی چې ځان دپاره منی ټول جهان د اسلام دپاره منی او یا دوی تصویر داده چې تنها دوی علما پیږي او نور علما پتنه پیږي خو په اسلام آباد کې د بهرنیو چارو وزارت ویاند د افغان ولس مشر انتقادونو ته ځواب وایي موږ ټول هغه ادعای ردوو چې ګنې موږ د حقانی ډلې او طالبانو ملاتړ کوو او یا هغو ته اجازه ورکوو چې زموږ له خاورې استفاده وکړي د کابل د ادعا په وړاندې د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت ویاند وایي چې زیات شمیر تروریستي ډلې په افغانستان کې پټنځایونه لري د متحد ایالاتونو د راپور په ګډون ټول نړیوال راپورونه ښیي چې د افغانستان له زیات قلمرو څخه ډېرې تروریستي ډلې په ځانګړي ډول داعش پاکستاني طالبان او جماعت الاحرار استفاده کوي د افغانستان د ناامنیو په خاطر د پاکستان ملامتول عادلانه کار نه دی په داسې حال کې چې هلته پراخې سیمې او د ملاتړ ډېر امکانات لري د کابل او اسلام آباد ترمنځ اړیکې د افغانستان په پلازمینه کې له دریو تروریستي حملو وروسته تر پخوا زیات ترینګلی شول په دې حملو کې له 140 زیات کسان ووژل شول